غزل نه بزم یو دوا شیونه وړاندې ویم روایت ته چې کینا چې پښتو او پښتنو سره ساتله کینا چې پښتو او پښتنو سره ساتله ټپه چې می پښتو کې وکړه لنګ کې غړې دو او کلتور شریعت دواړه نظر کې وساتلی کلتور شریعت دواړه نظر کې وساتلی زرګل سو خپه نه کړدا سرنګ کې غړې دو کلتور شریعت دواړه نظر کې وساتلی زرګل سو خپه نه کړ دا سرنګ کې غړې دو او غزل دی چې فرهنگ تر جوړ شي چې خله پرانیزي نصاب تر جوړ شي فرهنگ تر جوړ شي چې خله پرانیزي نصاب تر جوړ شي د هغه خله یو خبرې کتاب تر جوړ شي او شعر دی چې پدې نمکینو اننګو د یار نمکینه خوله پدې نمکینو اننګو د یار نمکینه خوله چې مې د شونډو په سرو لګي شراب تر جوړ شي او شعر دی چې د خپلو زلفو سو تارونه خو پکې ایک دراشه د خپلو زلفو سو تارونه خو پکې ایک دراشه زما په زړه باندې ممکنه ده رباب تر جوړ شي او زما د سترګو د بلها بلها سوالونو نه پس زما د سترګو د بلها بلها سوالونو نه پس هغه چې سترګې کړي راپورته نو جواب ترې جوړ شي او شعر دی چې د زمانې د انسانیت معیار اوس دا دی جوړې د زمانې د انسانیت معیار اوس دا دی جوړې چې دوه پیسې چاته په لاس ورشي جنا ترې جوړ شي او زما ساده باده غزل کې بنور سوي مړه زما ساده باده غزل کې بنور سوي مړه بس چستا ذکر پکې وشي انتخاب ترې جوړ شي او مکتای دی چې هغه چې خورې لاس کې واخلي نو سره زر شي ګله هغه چې خورې لاس کې واخلي نو سره زر شي ګله هغه چې کاڼی نه بوسه واخلي ګلاب ترې جوړ شي فرهنگ ترې جوړ شي چې خوله پرانیزي نصاب ترې جوړ شي د هغې خوله یوه خبره وي کتاب ترې جوړ شي ډېره مننه جي ډېره مننه ولی احمد لبل نه ورکوم چې راشي.